لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا. دلت بل زجر دي بيتا أو دو دي إيزا وركول يو بل مثال چه گورا يو طرف تخدير لگي حق پتاي سدي بي حق پتاون كي دال كتاب أو دي دي موليان أو بيا خلق ونصد ملري چه خلق دي متحق پرست روه دا زمان زمانة كم دي سيكن بياني بباطل او منغ يو اهل حق علماء حق را تو يواي الله يدي تو ورا كاونا كي غلط او يخلق دي زمو صفاتو دا دسي دا لك زنجيله چي كافر نون كي زنجيله رسن كي كافر نون كي دا خو غلط خبرات يا يو تك تور خل دا غير اسقومين نون كي اسقومين شي كي دا پدي بان پدي نون كن رنا كي الله فرمائي لا تحسبن الذين غمان مكوا بابك سان وان يفرحون چوي خوشالي کوي بما پاکار وان دي اتو چدي کوي کم کار کوي حق پټول الله فرمائي پدي غمان مكوا چدي پدي خپل حق پټول وان دي خوشالي نه کوي حق پټول يسو او داو چدي په کتاب تورات کې د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صفات او غنه بيان او هغه پټول خلقنا او خو ته پته وجدا د الله حق پیغمبر دی وی دا نه دی نعوذ بالله الله فرمای دی خو کی دا کا حق پټول او په حق پټول خوشالي کول او بیا سوي یره خلق دی مونږ ته خلق وای ګل مونږ ډیر خلق مونږ ډیر زبردست خلق وسند سی دی پټای و حق او بیا بچی دی وای زمون پشان خلق زمون پشان تقوادار په جهان کې نشته مونږ ډیر خلق دی ډیر خدمت کوو امون غړي راهلې حق په دینو مکه کانفرنس کې جلسې وکړي په دینو مکه ته وته یاران ويحبون الله وخي ان يحمدوا چې د بي صفاتونه دی وکړي چې ما پاک کار باندې لم يفعلوا چې کړې نه دي الله یې دا وخي چې کوم کار نه دی کړې په پاکي زما صفات وکړه ما نه حق پرستی په کې نشته ما ته حق پرسته وایا دا لیبل به ما ولګو الله فرمایي کدا صفاتونه می پتونه نن په دنیا کې سکون کی کنه دی حق پټي او خلق وته یو اهل حق ټول خلق دې اهل حق دې حق پرست نه زما د عذاب نه بدی خبر نشي بچ کېدل فلا تحسبنهم نجما مکو په دې باندې مفازت من العذاب په بچ کېدو د الله د عذاب نه په دې خبر هم د الله د عذاب نه نشي بچ کېدل کدا ټول خلق کی صفاتو کی دا خپل مریدان وته یو اهل حق پرست دی او خسر دی او ډیر الله والا دی په دې خبر زما د عذاب نه نشي بچ کېدل ځکه زه خدای دې کردار ته ګورم الله وی کنه چې کردار یې دالې چې حق پټ ولهم عذاب لپاره عذاب الیم عذاب دې دردناک ولله ملك السماوات والارض دا آیتونه دا ورپسې نه فی خلق السماوات نه شروع کیږي دا رکو اوس دا غزیه چې ختمه یې نه بده ولله ملك السماوات باندې ختمه یې چدل تد الله توحید دی بس باغی ختم نور پسې به ان فی خلق السماوات سرا د صورت ختمیږي ردی آیتونه مبارک نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی ویل لمن قرأها ولم يتفكر فيها هلاکت دی دا انسان د پاره تباہ دی شي دا آیتونه لوري او سوچ پکې نه کړ الله دا ډیر اهم آیتونه وللله خاص الله په اختیار کې دا الله د پاره ملک السماوات با چي د اسمانونو او الارض د زمکي والله الله فارسي باندې قدير ده ان في خلق السماوات والارض اوس دغه مخکې دعوه ولله ملک السماوات والارض الله د پاره با چي د اسمانونو او زمکي ده والله على كل شيء قدير ده دا غي د اثبات د پاره اوس عقلي دلیل لري دلته ابي اور پسې آیت کې الذين يذكرون الله قياما وقعودا للصفات بذكر كيد اولو الالباب دي آیت کې هغه خلق ته اولو الالباب ویل دي چې وی د دې زمکه اسمانونو
او د شپې او د ورځې په اتلو راتلو کې سوچ کوي په کائنات کې د عقل من خلق دي عقل من خلق چې دي کائنات کې سوچ کوي د دنیا الله رب العالمین آباد کړی د اسمانونو او درولې لازم کې غړولې د دې کې دریابونه او د موسمونه بدلیږي لګیا دي د ځنګلات دي او د قسم قسم د رزق اسباب دي نو دا خلا عبس کار نه کوي دي کې سوچ په کار دي ان فی خلق السماوات یقینا فپیدائش د اسمانونو او د ارض او د ځمکې کې واختلاف الليل او د تورات او د شپې او النهار او د ورځې کې لآيات خامخا ډیر دلایل دي لأولي الالباب د پاره د خاوندانو د عقل د عقل مند د پاره د ډیر دلایل دي د الله د قدرت ډیر نه خې چې وې د الله توحید معلومه وي دا غیتونه رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې عبادت کوو دا ایتونه لستل او جړلې وته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله تاجود تمرا پاسې ده دا رکوع به ویل چاول برا پاسې بدا سي دا رکوع به ویل به ورستو قیام ته درې دا او داس به او کومه قیام ته درې دې تلاوت به کو اوس دا اول الالباب عقل من د دوی صفات او ذکر کیږي لس پنځه صفات دی آیت کی ذکر دی او پینزه بیروس پراوڑی بدی 195 آیت کی فالذین هاجروا و اخرجوا من دیارهم و اوذوا فی سبیل الله و قاتلوا و قتلوا التی راوڑی نو پینزه دا ذکر کئی پینزه لگروس کو ذکر کئی الذین دا عقل من خلق اغدی یذکرون اللہ چبی یادی اللہ لر قیاما فولارا و قعودنا و پناستا و علا جنوبیم و پخولارا خنوبانده دا دی مومنان اللہ یادی پا جببانی چی یادی پا زرکو سا سوچ کئی کر قیاما یو صفت ولدا ذکر کر اللہ پا ولارا یادی دی قیام یو تفسیر کو علماء کڑے دی پا معنزبانده چې په مانځ کې ولاړی نو الله یادې ځکه چې حدیث کې راځي دا قیام دا حدیث نه معلومي کې دا الله نبی به امر کړی دا فرض دی کنه قیام قران کې په الله امر کړی مخکې سورہ بقره کې چې وقوموا لله قانتين ودرګ الله عاجزی کوونکی نو حدیث کې راځي دا عمران بن حسین رضی الله عنه روایت دی ادا د ګڼو صحابه تفسیر دی دی او د تابعین او دغه حدیث د بخاری کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صل قائما فان لم تستطع فقاعدا فان لم تستطع فعلى جنب مونږ چې کله په ولاړ وې کې طاقت دینو بیمار وې پناسته وکا او کې بیا لري طاقت نو پناستم ځکه باید وخت سره دومره بیماری پر غټ غټ مہر نه تړل بای سره دونه غټ مہر دي پر تړي چې خپل لا مالداري راخاره کوي دې سه غلط رواج معاشره کې بیان کیږي هغه ته مالدار ته مار ور کورې شي دونه ډیر مقرره مون غریبانان له کار غوري سبب یو غریب سره زوی له واده کوي به با خوستا عمر مار نشي ور کولای عمر رضی الله عنه مقصد دا چې دا ته مالونو نمایش په دې مهرونو کې مکو تمره تکړه مار مناسب مقر ته روستو لوي خرچي ور کوه خوښته کړه خو خوراکونه کوه په خزاله اسی ولا چې کوم دې تحفه او هديه ورکړه خو دې مار کې دا غلومه کوم نیو زنانا و تاوی را پاسه دا اچه عجیبه دا تسوکی چه تزمو مهار کامه زنانا عمر رضی اللہ تاوی ویلی اللہ بنگل خزانی را که اللہ یو آتیتم احداهن قنطارا فلا تاخذو منه شیئا اللہ بنگل خزانی را که اترا بانی بنده عمر رضی اللہ عنو که دا قانونو چه چا بوت آیتو بی بی خبری نکوالی بس وی زر غلیشو اوی ویلیش بدا زنانا دا عمر نخکوی دای دا قرآن ادبو که زکر دی زنانا قرآن ویل ورنه د عمر رضی الله عنه مطلب دا نه چې د دې خلاف وکړ دا خو جدا مطلب وو چې په دې مار کې دا غلو او زیاتواله د فخر په تور مکوي په دې عام خلکو باندې تکلیف جوړاوه دا کوم خلک دا ودونه چې کیسه مر رسمونه رواجونه ډیر کړ کله کله والله سره دې بازي ولي میله لاړ چې دې زړی د غشي چې بس نه راغلی و تمرا عجيبه تکلفات دا فرنین یو دا کیرون یو دا بوتل یو دا فروټون دا قسمه قسم سیزون نو دا مخمل نسم اڈکه از منگی مرگره وی زیو زیل اسلام آباد تلالم از منگی مرگره دینو یو لو ٹیبلو پاقی باری سب دیر شئی نکی خواه دی نماؤ تیل زنگی مرگره دیگوش دا دیر سیزون سڑی مخی تکی دیدنن بی سڑی غلطی کشو پا کم طرف وارشن
لیکن سو خورم دمرا دا سیزون ډیر شي نو دې سره دا چې ته دمرا په ودونو کې تکلفات کې نو عام غریب سره به سباله هغه خامہ خاړل خدا راضی کړي چې ګور افلانی دسی کړي او زما وعده دسی هدي کې دا رسمونه رواجونه جینې له ودا کې الګ کور ته وای او الګ قربانه جینې کور شرط نه تبدا کې تبدا کې نو دا تکلفات چې څومره ډیرې دل معاشره کې وزینا اسانیږي نکاح گرانیږي پکار دادا نکاح اسانه کا زنا گرانه کا چې نکاحونه آسان شو زنا با گرانه شي منګ نکاحونه گران شرطونه جنې کور وزان در نه دلتا او لک کور وبیل زان در نه او دوه الله سپک نشي هم کا احسان وکا او دا رنګه بي تکلف کار کوا بي تکلف اتاخذونه غرض می داده چې دابتی مہر خاون نشی اخستے اگر غٹ خزانے مقرر کرے اتاخذونه آیتا سو اخلی دا مہر بہتانا بدنام لگو ان کی پدا سے حال کی بدنام لگو بدی زنانا با و اثم مبینا او گناہ کو ان کی اخکارا سکر جایلی تو لگو بدی سی کول چپا خزر بیستا بدنام لگو بدی چل بیتی بے مارا خست او یا اخکارا گناہ کوئی مارا خستل او دو دید فرضیت نا انکار نخ کار ظلم دی گناہ دا کنا ولی دی سکار کوای دا ظلم مکو وکیف تأخذونه وقد افضا بعضکم الى بعض وس دنت اللہ فرمائی چ گورا دیک نور دو طریقو سر پرت کی بدا خلق بانی چ غید خزینہ مہر اساری طلاق ورکی او مہر نہ ورکی اللہ وسنگت دا مہر اخلی تاس غیوبل تنز دیکت وکڑو دویم دار دی خزشتانه لوزه خسته په وقت د نکاح کې چې تا یې قبول مې ده قبول مې ده نه یې راشه دومره دومره مہر په بدل کې زما قبول ده نو دغه مہر په بدل کې دا تا قبول کړو مہر دا غې شو او د دې نفس تا شو چې ته اوس دا جدا کې هغه مہر ته نه شي خسته نه دا خبر الله ذکر کوي وکيف تاخذونه کیف دا استفهام انکاری دی مع التعجيب تعجيبا کې چې عجیب ده څنګه ته یعنی مے اخلی استفهام انکاری وکیف تاخذونه تاسو سرنگ اخلی دا مار یعنی مے اخلی وقد افضا حال دار چ یقینا رسیدل کڑی بعضکم بعض استاسو الی بعض بعض تا بعض بعض تا رسیدل کڑی مراد تی جما د نزدیکت فائدہ چ خسته شوی دا دلیل چ خزی او خاون یو زکی دو سرا کامل مہر پسڑی واجب شو چ خزی ربی ورک ذکر دی په بدل کې هغه تعالی د خپل بدن درکړه نو چې ته دا غي د بدن نه فائدہ الی نو دا خو دا مہر په بدل کې الی نو مہر څنګه نه ورکې ابو ورکې نو په بدن د دې تعالی حلال شي هغه تعالی به جایز شه ځکه دای په بدل کې تا دا خسته د تعویل په دومره دومره مہر باندې تا ته چې مولوی صاحب نکاح کوي اد نه یش دای په بدل کې دا تا خسته کنه او بل دا دیم واخذنا منکم او اخست دې زنانه او استاد سنم ميثاقا غليظا هغه وعده په خو مضبوطه ميثاقا غليظا کی اشاره د نکاح شرعي ته غليظه او تزکوي کله کا وعده ده زکه ګواهانم په کناس تو اعلان وش ښکارې ټوپ مجلس کې ویل او ټول خلک ناس سره خاندان مو مرګري دي مو دوستان مو د علاقې دي دا وړې په خو وعده وه په ډک مجلس کې وکړه اوسې دې څنګه اخلي ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء يولسم حكم ديك مرد دي جاهلية والا ديك منع عن نكاح منكوحة الأب ستابلار چا سا نكاح وكلا لدا زنانا بتا حرامش ميرانا مور چا وطاوي ستا دا مورنا غير راولا كده والد سيب ديو بل واديو نبلا زنانا چا كلا ستا والد شو ستابلار پا نكاح كرا دا غیب د سی عزت کې له کده خپل مور چی عزت کې احترام مې زکه دا ستاسو پلار عزت ده کنه دا ستاسو پر مې عزت ده عرب چې جاهلیت وره هغه زناور ودا کارم کوو پلار به راولګی ته یو جنې سره نکاح وکړي سره پلار مرش جنې و پات شو دی راولګی دې به هغه رق په نکاح باندې خستره ودا زما خپل مور نه ده الګ مې رانه مور دې د دې سره نکاح حرام نو صلی الله فرمای دا کار مکو ولا تنكحوا نكاحا كما ذا غزنا نو سرنا كحابكم
چنیکا وسره کلی استا سو پلاران من النساء د زنانونه الا ما قد سلف مگر بچ مخ کی تیر شوی بجاہلیت کی سچ شویری شویری آئندہ بزان ساتھ اس اسلام را ولی زک دی کار کی دری نقصانات دی انه کان فاحشتا یقینا دا ډیر غټه بی حیائی دا ومقتن او سبب دے د غصے دا اللہ درم وساء سبیلا او ډیر بدل را دا دری خبر یو کړه فاحشتا ومقتن وساء سبیلا فاحشه خو غیته لې کیږي چې په اعتبار د عقل ثبت کاری عقل نن دا کار نه عقل من سړی چې چا کې الله عقل چولې لک سوچو چې دا خو دا پلر کور والا سن دا فن کاله دویم مقتن من شرعان هم دا د الله رب العالمین د غصه سبب دی یعنی يم قط الله علی الله په غصه کې شرعان هم دا حرام کار دی او بل ساعه سبیل عادتا هم دا بد کار دی په اعتبار د عادت باندې نو عقلا شرعا عادتا په دریوانو لحاظ سره دا غلط کار دی په دې مزه انسان وساء سبیل بدل اراد کنه دیو جنا نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه باقاعده کس لګلو په هغه کس پسې چې هغه را لګیدلو د پلار خزه یعنی معنا دا میرانه موري په نکاح باندې اخستې و رسول الله صلی الله علیه وسلم ورپسې صحابي ولېګلو لاړ شه قتل یې کا او مال تی مال راوړه امال یې د شرک غنیمت یې کول او دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم اسلامي نظام نافذ کړ او دا کار د حاکم نه دا د عوام کار نه دی اوب دا کار کی باقاعده دا د لب سزا ورکې ته ولې دې کار کې حرمت علیکم امهاتکم وبناتکم اوس چې دې دولسم حکم ذکر کړي د محرمات او تفصیل کړي دې کې مراد دی بجاہلیت والا و چې یې وراله کې دو په دې حرام زنانو کې به بازی په نکاح باندې خستې دا نکاح به سره جایز ګڼل دا کوم ځای نه معلومیږي دا د آیت د اختتام دا الا ما قد سلف نه معلومیږي مګر هغه چې مخکې جاہلیت کې سپیر شوی معلومیږي جاہلیت کې به بازی خلکو د دې بازی زنانو سره نکاح کول بیا ګوره دلته دې آیتونو کې به سوارلس محرمات ذکر کیږي سوارلس محرمات و هغه زنانه دي چې هغه په وجه د نسب تا ته حرام دي او و هغه دي چې په وجه د سبب حرام دي و نسبی حرام او و سببی حرام نو و سره خوستاري شته د سیده چې د رښتې د وجه نه بوسه نکاح نه کې حرام او دا و د سیده چې نکاح وسه حلال و خمینس کې او سبب راغې دا غا سبب د وجنه حرام شو اوس بوسه نکاح نه کې اوس تا ګور حرمت علیکم حرام کړی شی په تاسو باندې امهاتکم مین دې تاسو یو مین دې سو نکاح حرام ده که مور دې نو ګور چې مور سه حرام شو نو بر نیا سره مس شو حرام شو دا بازي بد اخلاق چی بدبخته او مقصد یې سي چې قران او حديث ګني نیمګړې دې نه اوس بیل یمغه دې سوال جواب راکې زه چې نیا سګین نکاح حرام ده یلکه په وقفه چې مور سه حرام شه او نیا سه په طریقې ولا حرام شه دا سوالونه ونه کې دا غلط غلط دا د بد اخلاقی سوالونه دې د پاره کوي چې ستا ذهن کې دا شبهه اچي چې ګور قران او حدیث کامل نه دي دا شبهه درته اچي زين نمین نو سه نکاح حرامه دویم و بناتکم اولونه ستاسو دا حرام ني واخواتكم خوين استاسو وعماتكم وطروريان استاسو عمات جمع دا عمات عما ولیکی کی دا پلار خورتا مونگا دا پختو کی تروريان وایو دا پلار خورتم ترور وایو دا مور خورتم ترور وایو اگر چی بازی خلق پاکی فرق کی دا مور خورتا سوک ماسی وی سوک تا خالا وی نو عماتكم وطروريان استاسو فینزم وخالاتكم او ترورین استاسو د مور د طرفنا خاله دا خود مور بشانه دیسه نکاح حرام شپگم و بنات الاخ او ریری و بنات الاخ لونه درور و ریری وطا وم و بنات الاخت او لونه در خور خورزی چه وطا نو در و ریری صدتر نکاح حرام نو در خورزو سر دماما نکاح صدت حرام نه
دا وخه هغه وي چې تاسو سره رشتہ دسی و نسب چې دې نسب د لاس په تابانه همیشه سري حرام دي دې سې نکاح نه کوي اوس درته نوري و ذکر کوي دا اوس هغه دي چې دا د یو سبب د وجه نه تعالی حرام شو کدا سبب مینس کې نه راغلی دا تعالی حلال او خو یو سبب راغی ست تعالی حرام شو خو ستا ګوره دا وښ مار نوري و امهاتکم اللاتی استاذ هغه مین دی ارضعنکم چې تاسو له پی درکړې دي یو دا دا اوس پر دای خزاو د دې تاسو نکاح حلال او چون کې راولګی تعالی پی درکړو تاسو ګرځې دي رضاعی زوی شو او ستا رضاعی مور شو و دې په یو د لاسه غستا باندې څه شو حرام شو او دا ډیر کارته کی کله کله دسی چې په خاندان کې یو زنانې او یو چاله په یو ورکړي هغه د دې ترور لوري تر لوري سوالي ستغه یا کوند شي یا طلاق شي نو مر ایج دسی چې دسی برابر غوندي الله ولا سیات او ډول ورکړي وکړه د دشي عمر خصوصا خلق نکاح کوي مچ دې خبر شي چې دې رخ ما پیس کړي دې باندې باندې حرام شي نو کده د بل روري کوي غیله صدا جایز غیله جایز ترور لري تر لري دا چې تاله پیدا کړي تا باندې حرام ستا خو مور ده کنه ستا د پاره مور ګرځېدلې ده ځکه تیر زعيبه چي نو د دې سبب د لاسه پتا حرام شي دویم هغه ذکر کوي وا خواتکم استاذ هغه خوين دي من الرضاعه چې د پيوس کولو د وجه نه استاذ خوين دي شوي رضاعي خور دا کوم یو خور ده یو زنانه ده هغه تعالی پیدا کړ د دې زنانه چې څومره لونه دي دا استاذ شول استاذ خوين دي شو ځکه د دې زنانه لونه د خپل مور په سینه خله یې خیدا او تم راولګې د دې سینه له خله کې خاو ده دا ټول جنہ کې استاذ شو استاذ خوين دي شو کدا تا د پېدې دي زنان نه وسکلې د دې جنہ کو د مور تعالی جایز اړ یو چې دی کوله خو چون کې تعالی دوی د مور پیسې کلی دي لہذا تر دې ټول جنہ کو وروره استا نور رونه رونه نه دی بیا چې نور رونه نه وسکل بل ور دي کوله شي د جنہ کې تین شي کوله دا سبب راغې نه ځه چې تا په یو خړل د دې جنہ کو د مور پېدې خړل دا ستا فرند دي او دې ود سي عزت کې او د سي بخيال ساتي لکه خپل خور چې په کور کې دا وره د قشان ته خیال وسات و ذکر کوي دریم و امهات نسائکم او مین دي تاسو د زنانو تاسو د بیبیانو مین دي د بیبی مور هغه څه شي خواخه تا ول لور په نکاح واغس نو د دې سره نکاح حرام و خواخه به دسی نظر به خواخه ته کله خپل مور ته چې هغه به د قشان ته نظر به وته کې و امهات نسائکم تا ول لور په نکاح باندې اخستې نو دا غي سر نکاح حرام سلورم وربائبکم اللاتی استاذ هغه پر کټي فی حضورکم چې استاذ په پالنه کې دي من نسائکم اللاتی استاذ دا غل بیبیانو نه دي دخلتم بهن چې تاسو سر نزدېکت کړې دي فإن لم تکونو دخلتم بهن پس که چرته تاسو هغه سر نزدېکت نه کړې فلا جناح علیکم نبی اذر باندې ګنا نشته کلور ورلاله دا کومه مساله شو دا غش زنانه دا تپنیکا واخسته او دا زنانه مخکنه د دې سره یو لور و د بل خاورن او دا کوند تپنیکاله چې کله دا زنانه پنیکا واخسته دا مور ورله چې دې زنانه ستانې ذیکت وکړو نو دا لوري ستاسو شو پر کټای پختو کې د مو پر کټای وای د بل خاورن نه راوړي نو دا لوري پتا حرام شو ان کدي زنانه سره نزدېکت نه کړي لوري دا حلال ده پښتا ول د مور سن ذیکت کړو نو لور دی ول په ځان سکړه حرام دی کړو لور دی باندې حرام شه دی ته ور دسی نظر کې لګه د خپل لور په شان ته ځکه تای مور په نکاح باندې واخص نو دی پر کټی سره نکاح حرام ده اوس بل ذکر کوي پینزم وحلائل ابنائکم الذین وحلائل ابنائکم الذین او خزی د زامن استاد او هغه زامن من اسلابکم چې استاد سره شاګانو نه دی دې تاسو ویلې کې د زمانو خزي انګور وته وای موږ ته پښتو کې انګور وای انګین دې دې سره د سفرانو نکاح حرام ده دا به باندې حرام ده من اسلابکم ولي وای هغه زمان چې تاسو د شاګان نه دي مانه ستا حقيقي زوی دي یو خدای شي زوی کنه
چې لکه عربو په متبنا عقیده ساتل هغه مسله وروسته خپل ځای کې روانه ده انشاءالله سوره احزاب کې به راشي. عرب براول کې پردي سړي ته به ویل پردي هلک بیا خوښ شو د هغه د ښه اخلاقو نه د خدمت نه مې متاثره شي بس وایي ته زما زوی شو دي ته متبنا وایي. نو بیا به سبا د هغه ښځه کونډه شوه یا به طلاقه شوه نو د عدت نه بعد به ده په نکاح راغلی دا زما ینګور ده وایي ولې وایي دي هلک ته ما زوی ویلې او دا له ده نه پاتې ده ښځه دې څه زما نکاح وایي نه کوي نه دا خبره غلطه ده ځکه الله من اسلابکم ستا هغه زامن چې ستاسو د ملاګانو نه پیدا دي خپل زوی دې دی نو د ده کور والا دا په تا حرام ده او دې تم داسې نظر په کاري لکه خپلې لور ته چې نظر کوي انګور ته اوس یو شپږمه ذکر کوي وان او دا کارم حرام دی تجمعو بین الاختین چې جمعوالی وکړي په مابین د دوو خویندو کې دوه خویندې په یو ځل په نکاح نشي اخیستل دا حرام ده. مطلب دا دی تا کور والا چې کما ده دا ژوندی ده استا په نکاح کې ده او ته بیرته دې په خور پسې جواب لېږې چې دغه بله براله کوي دا حرامه ده دا ناروا ده. دوه خویندې یو ځل باندې په نکاح کې نشي اخیستل او په عربو کې دا جاهلیت وو ای به دا باک نه غواړم لکه روایت دلته ابن کثیر راوړی دی د فیروز الدیلمی هغه خپل پلار نه روایت کوي دعاق ابن فیروز د خپل پلار نه روایت کوي فیروز الدیلمی نه وی هغه وی چې اسلم تو عندي امراتان اختان ما اسلام راوړو زما سره دوه خویندې په نکاح کې وي فامرني النبي صلى الله عليه وسلم ان اطلق احداهما ان اطلق احداهما ما رسول الله صلى الله عليه وسلم امركم جزاب بده دوانو کی یویل طلاق ورکم رسول الله صلى الله عليه وسلم فندا یولرك زکۃ تا د پارا د ابله خور حرام ده چکر ولتا د خور په نکاح باندې خسته ده انکه دا یو مړشی او به دل دې کور نه کی بل در کول لکه عثمان رضی الله عنه له چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به بل لور ور دا ټیک ده بیا په جون کې دوه خوین نه شي خسته په نکاح باندې نو دا غره په حدیث کې راځي ترور او خورزه په نکاح کې نه جمع کوي تا چې کوم جنې کړې ده او دې چرتا خورزه ده په خاندان کې خپل جنې ته دا به موکم دای ترور دغه خورزه ده دني کې نو دا غننګه کتا ولا خورزه کړې ده ترور یې نه غې نه شخص ترور خورزه یا ترور ورېرا دا نشي جمع کولای دا ناروا اپه حدیث کې به راغلی الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکې ستیر شوی به جاهلیت کې شوی دي آینده لپاره حرام ان الله یقینا الله کان غفور الرحیم غدی بخنکم که رحم والا والمحصنات من النساء الا ما ملكت ایمانکم دا په دې مخکې باندې عطف دی ګر والمحصنات منع وحرمت المحصنات دا نه مخکې حرمت د لاندې دی کنه زموږ د زمانې قاریان صاحبان چی کنه قران په معنا خونه کوي ختم کوي په تراو کې نو بس بیا دا سرور سی پاری دا بل به سبا وي لکه ول محصنات عطف دی په څنګه سبا وي دا مضمون پوره کا شپق محرمي پوره شولي سببي او و مپات دا و مسروه کان دا خو به ال کوي چې قران ته کیږي چې قاری سي قران ته نه کیږي او دا الله کتاب ورزینا نغه به دا قشنتي ابل وزارت مرګری ویلی وای یو دو کسان لګي قارئ صاحب اندی ورته سیزن کنه یو به سوي لګي ما وي ته وغي خبرې کول وای هغه وته چې لکه دل تخبل علاقه کې سکال پلاني جماعت کې ختم نکي وای نه زو اسلام آباد ته زم حالت زم ختم ولی دل تخبل علاقه نو وینا الته چې کم دی ما دغه کړی دی سو ته وای دو کسان چې یو زم عهده باندې وکي انگلش کی اوٹا کہہ دے دیا تھا اگریمنٹ مارا خندار آ رہا وہ نہ ہمیں اسلام آباد کی اگریمنٹ کرا دیا ہوئے داخل کی اگریمنٹ نہ کہیں نہ ختم نہ پا رہا اب یہ بول نہ تپوس کہ سیزن دے وہ سنگ لو سیزن دے وہ سنگ لو لیکن دا دوی دے سیزن میش گئن اے لیکن خلق کوئی چیسا اجر وہ گٹا ماں سا نیکی وہ کم پا دی رمضان دا قارین ہمیں تپوس کہ سیزن دے سنگ لو بس ان جبو باندې خلق لك دا الله دا پاره هو او دا تمام خلقونه مساد
نو والمحصنات والمحصنات من حرمت المحصنات حرام کړي شوی دي خاوندان والا من النساء اذا زنانا ولا ده حرام چې دې نکاح د بل چا سره شوی ده چې د بل چا په نکاح کې ده دې سې نکاح نه کیږي چا سره وته چا سره لاړه چا په زور بوتله نکاح حرام دلته محصنات مراد سي ذوات الازواج خاوندان والا زنانا ده حرام هدي نکاح نه کیږي دا ټول مربتکاری ده نعوذ بالله که بچی پیدائش هغه به ولد الزنا والعياذ بالله الذين زان سات المكان الا ما ملكت ايمانكم مگر هغه چې مالکانی وي خلاص نستاسو وینځي وینځي لري جایز ورته وو قسمه ذکر کړل کتاب الله علیکم دا فرض حکم دی دا الله پتا سو باندې دلته کتاب په معنا سره فرضی حکم دا الله فرضی احکام دي دا سي استحبابي مسائل نه دي ګوای وأحل لكم وحلال كريشي وستاذ دفار ما وراء ذلكم أغاك سيواد دي ذكر شو زنانا وندي لدينا أخوة نوري زنانا دربية حلالي وصبك وي أن تبتغو كتاسو بطلب كوي بأموالكم بخبول مالون باندي سمعنا مهر باور مهر باور كوي نبا مهر باني بزان لطلب محسنين نكا كونك بي غير مسافعين نبا يبدكاري كونك محصنين احصان الصاد صار حفاظت توي مراد تي نکاح شرعي نکاح كونك بي غير مسافعين نبي تاسو بدكاري كونك يعني صحيح نکاح صفحة في لغت كي لكي كي بيولو تا لك دم مسفوحا جرازي مراد تي تسده معنى دا دخبلا نطفا دا غلط زي كمتو يوا پا حرام طريقة بانده اللہ بدن دیم تبوس كي کر ولنفسك عليك حق حديث کی جرازی استاد نفس پتا حق دے دی بدن نشی تکم نطفہ پا حرام طریقہ لرے کے اخپل طاقت تبا کے ودا اخپل زوانی تبا کے تانو اللہ تپوس لکھے تانو اللہ دیتا پوس کے دی ورز را روانا تر آغا پوری وستاد قدمون دا قیامت پر ازمکی ننا خوزے گی سو پوری جدی جواب نہیں ورکڑے ذکر دا نفس داستان دے دا خودن اللہ آخری پا بدل جنت کی ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه الله خو مؤمنان سره سودا کړی دا جنت غواړي دا نفس او مال به مال راکې دا بنه ځای کې دا بنه خراب دی وجنه الله نبی وای چې بيماري در باندې راغ علاج وکړه دا علاج وای دا ستاد نفس پتا حق دی بي غوري مکو یو سیز د لبد دی می خره ولی دا نفس خرابې چې نفس خراب شي به بس عبادت نشي کولای به بد الله صحیح بندګی نشي کولای ندغرن دلتا الله فرمای تاسو صحیح نکاح وک شرعی په غلطه طریقه باندې خپل نطفه مزه کوي میته یو ولې دا جوهر دی انسان د بدن قیمتي جوهر فما استمتعتم به منهن نو هغه چې تاسو फायदा اخلي په دې مار سره د دې زنانونه فاتوهن نو ورکې دې زنانو ته اجورهن مهرن د دې فریضه مقرر کړی شوی ګوره مخکې د نکاح لپاره د اشتراط د مهر تذکره وکړه اوس په دې جمله کې دا غیر پوره ایجاب د پاره سبب ذکر کړي تاسو چې دې زنانه کومه फायदा لري دا फायदा چې دا تاسو دې زنانه پوره ځان درک دا غیر دې مار په وجه درک کړ نو مہر دا غیر شنو دا غیر بدن ستا شکر نو مہر ولا ورک دا د الله طرف نه مقرر شوی حکم دی دا غیر د الله طرف نه فریضه ده ولا جناح علیکم وصوی د تقرر د مہر او د ایجاب کامل نه بعد پدې کې څه کمې زیاتې ده جایز ده ولا جنا علیکم او ګنا نشته پتا سو باندې فی ما باغ سکے کمې زیاتې تر اوه تم به چې تاسو رضا شي دوه جانب پاغ باندې من بعد الفریضه رسل مقرر او د مہر نه دې سمانا دې مطلب دا دی چې پدې مہر کې کمې زیاتې به رسل پس د ترازی نه ترازی سمانا د جانبینو پر ازا جایز نه جانبینو پر ازا څنګه د مہر په زیادت کې به خاون رضا شرط او په کمی کې به چا رضا شرط د زنانه دا مثلا مخکې ذکر شو کړه سوره بقره کې موږ ویل 237 آیت سوره نساء 4 آیت کې تاسو ته ذکر شو زنانه د مہر نه تعالی صدر کوي په خوشحالي خپل ایسه سره کم یکړه دي کې د
زنانه رضا شرط په کمی کې د مار کمی کې به د خزې رضا شرط تیر شي کومولای دي او په زیادت کې د خاون رضا مثلا نکاح وشو په 15 تولو سونه باندې نو د سړی د طرف نه زیادت دار سړی وځي 15 تولې ده زه دې خزې شپک تولې کو مګر سړی پر رضا دي ټیک ده خپل طرف نه احسان دي خزه خامخا رضا ده بس چې رضا دي شپک دی ولوک دا هغه مقرر مهر نه پکې تبدیلی راغله مقرر مهر 15 ډول شپک وکړو او که کمی نو په کمی کې وځه د خزې رضا شه دا سړی چې په دبانې 15 نه تنه شپک کولې مګر اله چې دې رضا شي خپل رضا یې کوي وو خو دی وکی اته تولې خو دی وکی په کمی صورت کې به د خزې چونکې دا هغه حق کمیږي کنه 15 تولې دي توله سلور نشي کولای او که هغه وای چې خپل رضا خاون ته وای چې 15 مکه وسلور وکه بس کافی دی ٹھیک ده خپل حق یې او تنزل یې پکې وک کمی او جایز ده دي ته ترازی وای د دوه رضا پس د تقرر د مهر ان الله یقینا الله کان علیما حکیما پوه ذات دی حکمتونو والا دی ومن لم يستطع منكم طولا ديار لسم حكم وستكم دي الله فرماي كلا كلا دسي دا ازادي زنانه چكمي كان دي سنيكا گرانه فعرب كي بدا ازاد زنانه چ وداي خرچاي خراجات او شرطون بلک زيد ادا وين دي چي دا پيسو باندې ارزان ميلاوي دي اي دون قيمت نو ودل الله رب العالمين دا خبر و ذکر کي كچرتا مخي خويد حرائرو تحليل او تحريم ذکر کانا اوس لګی دی د هغه کمی چې وینځي دی دا غي طریقه ر تحليل او د نکاح ذکر کای الله فرمایي دغه آزاد زنانه ته په نکاح نشي اخسته نو وینځواله کړه وینځ په نکاح باندې والا خیر دی به گزاره وکوسه ومن لم يستطع وسوچ طاقت نلری منکم استاسنا طولا د مال دارای طول ولیکيږي وسعت المال تا د مال فراخی نشته مال فراخی نشته یعنی آزاد زنانه دغه مہر نشي ادا کوله دغه شرطونه نشي پوره کوله نو پتا څه کی څوک طاقت نه لري د مالی وسعت عین که حن محصنات چې دې په نکاح باندې والی آزاد زنانه المؤمنات چې مؤمنی دي المحصنات نو مراد دې سې الحرائر آزاد خز نو فمما نه فلین که مما پس نکاح دیو کی دا غزنانو سره ملکت ایمانکم چې مالکانی خلاصونه استاسو من فتیاتکم المؤمنات استاسو دا غوین دونه چې مؤمنی وي به دیو مؤمنه وینځ په نکاح وای خیر ده درجه خو کم ده خو خرچا او شرطونه هم کم دي کنه فتیات جمع ده فتاتون د پار او د دې مذکر فتا راځي غلام ته ویل کی المؤمنات شرط یو لګو دین ادم آدمی چی دا کافر وینزا دا په پیسو باندې نشه اخسته امام ابو حنیفه رحم الله و انا هغه جواز دے کافر هم په پیسو اخسته شه و دلته دا قید چې د مؤمنات لګولې دا شرط دا سره د فضیلت ته پاره دي همو غنا قران لحاظ پکار دی والله الله چې اعلم بی ایمانکم یو غرا وینځي چې جهاد کیږي شي ای کو خدا ایمان او غیر ایمان شرط نشته دا خو هغه د چته په نکاح او سزا د نشغه په پیسو یلې د دې ایمان شرط دا جدا خبره د سوچ کا خبره ده والله الله چې اعلم به ایمانکم الله په دې تاسو په ایمان باندې معنا دا د جواز د نکاح لپاره د ظاهر ایمان کافی دی بس